سلامونه ملګرو د پاکستان او انډیا یو ځل بیا یو ګرم میچ را روان دی خو دا ځل د کرکټ میچ نه دی نه د فوټبال دی نه د هاکی دی بلکې اولمپکس گیم کې د جیولن تھرو دی جی نیزابازي چې ورله ویلی شي په هغې کې د ارشد ندیم او د نیرج چوپرا فاینل میچ را روان دی. ارشد ندیم پاکستان سره تعلق لري، یو سټرانګیسټ مین دی، یو زبردست کلاړي دی، په خپل محنت باندې دې ځیله را رسېدلی دی. دا نیزابازي یا د جیولن تھرو چې ورله ویلی شي دا یو داسې گیم دی چې دې کې انسان په خپل طاقت باندې مخکې تلی شي. دا د لاسونو په طاقت باندې دا نیزابازي یا جیولن تھرو چې کوم دی دا لاس په پاور باندې کیږي. میچ په اوس د ارشد ندیم او د نیرج چوپرا فاینل میچ په کله وي په هغې باندې هم خبره کوو، بل د ارشد ندیم په پرفارمنس باندې هم خبره کوو، د ارشد ندیم په کیریر باندې هم خبره کوو. دې نه علاوه د انډیا چې کوم نیرج چوپرا هلک دی په هغه باندې هم لږ ډېره ډسکشن کوو. نو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. ارشد ندیم خپل یو ځل چې کوم نیزابازۍ کې چې کوم لومړنۍ تھرو هغه کړې وه هغه تقریبا 90 میټر هغه کراس کړی و. بیا دویمه تھرو چې کوم هغه 86.59 میټر وه چې هغې کې هغه جیولن تھرو کې هغه په دې تھرو باندې فاینل له کوالیفای شو جي. بل نیرج چوپرا چې کوم دی هغه هم د انډیا نه دغه فاینل ته کوالیفای شوی دی چې اوس په د دواړو میچ وي په 8 اګست باندې، یعنی سبا به دغه میچ وي او دغه میچ کتلو دپاره د پاکستان شایقین هم ډېر په تمه باندې دي او ورسره انډیا چې کوم دی هغه هم ډېر په تمه باندې چې یو ځل بیا د انډیا او د پاکستان کلیش دی جي. دا جیولن تھرو گیم چې کوم دی دا که چېرې څوک پیژني اوس نو دا به چې کله هم د دې گیم نوم راځي جیولن تھرو نو ورسره به د ارشد ندیم نوم د ارشد ندیم څیره چې کومه ده خلکو له مخې له راځي جي. ارشد ندیم په دې وجه باندې دا گیم اوس په ټول پاکستان کې کتلی کېږي د ارشد ندیم په وجه باندې. جیولن تھرو گیم که تاسو پیژنئ نو ارشد ندیم بس تاسو ذهن ته د دې گیم په وجه باندې ضرور راځي. فاینل میچ چې کوم دی په اولمپکس گیم کې دا اولمپکس گیم روان دی جي. اولمپکس گیم دا ځل په پیرس کې دی چې ارشد ندیم پاکستان واحد داسې کلاړي دی چې ګولډ میډل دی ګټلی شي جي. بل اولمپکس نه د پاکستان بدقسمتي دا چې ډېر لیمیټډ خلک دا ځل اولمپکس گیم نه د پاکستان د طرفې تللي دي. د انډیا ډېر ګڼ تعداد کې چې کوم کلاړیان دي هغه ډېر ګڼ تعداد کې اولمپکس گیم ته ځان رسولی دی د انډیا د طرفې. او بل طرف لا د انډیا چې کوم اولمپکس گیم چې کوم مشر دی کوم ډایرکټر دی په انډیا کې نو هغه هم د اولمپکس یو ډېر غټ سټار پاتې شوی دی، یو ډېر غټ کلاړي پاتې شوی دی. او بل طرف ته پاکستان کې چې کوم اولمپکس گیم مشر ډایرکټر دی نو هغه اولمپکس گیم د سره اړو کړی دی، هغه اړو کلاړي دی نه خو بیا هم د پاکستان له طرفې غټه عهده ورله میلاو شوې ده. نو چې کوم ډپارټمنټ ته کم سپورټس وي یا اني ډپارټمنټ وي خو چې هغې له ته یو ناقابله سړی وردن نه کړي، هغې له ته یو ان ایکسپیرینس یو ان سکل سړی وردن نه کړي نو هغه به د هغه ډپارټمنټ هغه به د هغه لوبی تباهي کوي. نو دا زموږ د پاکستان بدنامي ده، بدنامي نه بدقسمتي ده چې دې کې اکثر داسې عهده یو داسې کس له میلاو شي چې هغه سره د هغه فیلډ ریلیټډ هیڅ قسم ایکسپیرینس نه وي نه ورسره څه سکلز وي جي. نو دا زموږ ډېره بدقسمتي ده چې په دې ویډیو کې دا اپډیټس وو د ارشد ندیم او د نیرج چوپرا فاینل دی اولمپکس گیم کې د جیولن تھرو دا اپډیټس مې درله درکول. د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریکه کړئ. والسلام.